Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Algorithm Junaid Afridi discuss of folk or romil the next turn Malgiri Goro of Jord of the Juan Pomazoki. Malgoro does la pata that is the lab Rakhale or Munchandi Hamuk of Tedes Yaki for some Algoro Paki Marshal are dear Zak Madat the Musa of Grano, dear Master the Musa of Brazil, Drill Zaka Shukaria Mada Kama, Alam Kushala of Allah, the true Malgoro Chikam, the Musa of Chandaki Hilkare. Malgoro Munga, the Nabi. خاندانونو زمون د لږ مهنت په وجه باندې د نفې خاندانونو پکې زمونږ په ډېرې ښکلې طریقې سره تیار کړو او هغه مې چې دی که نه اوس مونږ سلب ځپلو ده وړو خو یو خبره بله هم نوټ کړې دا رقمه داسې درنه ګوره هېره نه شي دلته د پېښور نه کم ملنګان دي فقیران دي ډکان کاپان هلته د سلب ځپلو په جامه کې ولاړ دي او د کم خلک چېر چېرته راشن وړي چېرته مرسته کوي نو دغه لیوی دغته ډېر زیات سوچ کوو دغته ډېر زیات فکر کوو ځکه چې بس څومره ملنګان دي ټول د پېښور نه راغلي هلته ورته ښه بېغامه چې دی که نه په تمه ناستو چې اوس چې راشي راشن چې راشي نو مزدو یې ته وسي نو ډېره زیاته تبوهي دغو هم وکړه نو دغ شي لوی ډېر زیات سوچ کوو ملګرو چې دا کوم کسان راشن ورکوي هلته سلب ځپلو نه ځینې کوشش کوي چې بل چاله یې مه ورکوئ په خپله ځای ورسره اجر خو به درته داسې هسې ملاویږي چې ته یې پله غواړو چې ته یې په خپله نو اجر به یو په ډبل شي یو خو به ګوره عینې څغله هم راڅاغه به پکې ونه شي بل دا چې دا کم راشن ته وړئ دا به حقدار ته ورسېږي حقدار ته به ته مطلب په خپل لاس باندې به ورکړي نو زړه به دې مطلب خاطر جمع وي جره مطلب چاوالی نه وي یا بل څه بل څه لکه مصالې به پکې نه راځي او ما تاسو ته وویل چې دا د غنډکپانو نه د دې نه به هم ډېر زیات ځان وساتئ نو بس زه چې دا کوم ځای کې مونږ پېکې جغی دی هغې ځای ته ځو اخوا کمره ده هغې ته به ځو مونږ به تاسو ته وښایو چې مونږ څومره پېکې شته یار کړی دی ملګرو تاسو وینې پېکې چې تیارېږي او انشاءالله اوس زمونږ تیاري هم وشوله زه به چا سدې ته انشاءالله ورته چې کوم څه لفظه کړي دي چې به دې راشن مقدار دي هغې له به مونږ دا راشن بېروله ملګرو روان یو چاسادې کور ترناو ته او کوشش وکړئ چې تاسو زکات یا مثلا لکه دا ژوندې راشن دغه راوړئ نو پخپله یې راوړئ د سیلاب ځپلو ته ځکه چې دا به ډېره تاسو له ښایي ځکه چې دا چې کوم زکات وي کوم راشن وي دا به چې دی که نه حقدارو ته میلو شي Thank you.
ملګرو د ستاسو حق و هغه حقدارو ته ورسېدو دا د ستاسو امانت و کمی چې حقدارو هغې ته ورسېدو تاسو په دې وړو کې ویني دا خلک پرې داسې شوګې وایي دا داسې ده چې دا مجبوره دي د ډېرې مجبورۍ نه داسې خلک وایي چې را ماته ورسېږي ماته ورسېږي ځکه چې د دوی ورته ضرورت دی او زه د دې کم کسان چې زموږ سره راغلي دي لکه زما سره چې کم راغلي دي ارشد ماما شو دا شانتې نعیم ماما شو دا شانتې شهید علي ماما شو او دغسې د جنګ نیوز چې کوم ټیم دی د هغه زه ډېره زیاته شکریا ادا کوم دغه شانتې عبدالله بایي دی د دې هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم او زمونږ د نن ورځې دغه پروګرام نور مونږ راکړې اجازه درلوی الله په امان.